تقبدي دريسالون تقريبا 27-28 لاكھ روپے زمنگ لگے دلی پتہ باندې ہاں خو وس دلته کې بیار د چا داس گیو خو زمنگ بل بیمار اوس غشو کینسل بیمار او زما مولانا صاحب سره شل کال او شو شل کال ماشاءالله شل کال او زه د مولانا صاحب خادم خاص څونه وظیفه چې بده کولې کنه کې به ورسره زه ناستومه او دا د مبدي ساختونه دی پکې د مشوي وبدي کنه دا مونږ د هر مرز د پر ورکو د چا کینسر وی د چا شوګر وی د چا رګ نسا وی د هر مرز د پر مطلب دا ار رئیس دلس پیوشو خلق راضی دمه اخلاصی نه وسړی خسړی رې کنه هر سړی به وسوګنی دي پیسې خو نه نه خس نه نه پیسې نه لې مولانا صاحب نه مطمئن الحمدلله الله سړی وي الحمدلله الله پیسې خو نه لې پیسې خو نه کې خپل هغه چوک تاسو کنه نور کې قبل هراګه د ډاکټرانو لبم ډیر تللی وي دنیا دنیا پیسې به خرچ کړی لګولې ریس پته نه لګی پته پر ته غوس راو ګړو کده بس پاګ پر نه ده نه هغه سره شته نه پر باندې کې شر د گزارا کیږي ټګ په دې درې سالونو تقریبا 27-28 لاکھ روپے زمونږ لګی دلی په باندې ها خو وس دلته کې بیا د چا داس گی خو زمونږ یو بل بیمار اوس غشو کینسل بیمار وو السلام علیکم رورا وعلیکم السلام کم زی دیر دیر ہاں فرسٹ ٹائم راغلی ہاں سب بیمار دے دے سر کی سری سو لے دا ہاں ہاں ڈاکٹرانو باندې ګرځولې ډیر زیات ہاں سی دول ډاکټرانو ډاکټرانو خو وای جی بھائی ک دے سره بخشی دے دو سره ک قسمونو دوا نی ہاں واغه ٹھیک شو وایو هغه وس ٹھیک ته زنګ د کلی دے نو هغه را تبل زو خام مناسب سره ٹھیک شو محمد یاسین ہاں دے سره بس ٹھیک شو لکا مخ ډیر زیات خراب واغه د دین ډیر خراب وو دا خلا وسم د سخه دے د کی هغه به ګرځې دے مرز سم نشو هغه ٹھیک شو دے سره جو سم مشکلات خو تنو دل د بنمبر خو نو نه نه ایس مشکلات نو مولوی صاحب دل تراغه مو ته د پدی زګی دم کو مطمئن شوی ته ان شاء الله ډیر زیات الله بر خبرې کوي شي نه شي خبرې کوي نه ان شاء الله بیا ګور کې څه بده بس اللہ دے رحم ہوگی السلام علیکم وعلیکم السلام بابا سنگے الحمدللہ اللہ رحم دے کم دین راغلی سلام خادل تے عمران سم مسئلہ ودا شوگر مے پوانے من زخم ر شغل نہ کی خراب بدن بنے شروع شو مرختم دے او گزارا شوی دا وسر الحمدللہ خو یسین نیم تو گزارا بلی زخم مو ٹھیک شی سو پیر راغلی دل دد غزا د دویم اپرا د مخ نه مره نه مولانا صاحب نه مطمئن الحمدلله الله سره دی الحمدلله الله تاسو خو نه لې پیسو غنه کې خپل هغه چوک تاسو کنه نه ورکی قبل هراګه پیسو غنه الله دې شفا دې کی امين السلام علیکم بابا وعلیکم السلام ځان ځان لویږي خو لږ موږ تم سره در ما کوم اوس خبر ونه دا دا ډېر مریض یم دا ډېر مریض یم مولانا کم خل چې تا ګوري علاج کول غواړي ډاکټرانو لبم ډیر تللی وي دنیا پیسې به خرچ کړی لګولې ریس پته نه لګی پته پر ته غوس راو ګړو کده بس پاګ پر نه ده نه هغه سره شته نه پر باندې کې شر د ګزارا کیږي کله سی و دوه درې پیر آسمانو کمال به ملا کوم پته لګی ورانه پته ولګي به ته څنګه سب کتاب دی ځاله صحت دی وعلیکم السلام ورحمت السلام علیکم وعلیکم السلام بابا ډیر یخ ناس ته پلاته ولیا پوخ کسي او جیو پہلا زل دی نه جی زه خدا دوی ما پیر می بیماری کا سر غلی سور لے راوڑی نه زه بخپرم ټیک نو مس دانی دی رواني او سور لے می راوڑی پډا باقی سور لے می راوڑی او مولانا صاحب څنګه سړے سړے خدا خسړے او دم باندې ډیر کسان خشوی دی
دای په کوم نن وی چیرې دم موږ ته پته نه لګی دا کنه وې د خالی او د جمعې پر ورځ باندې موږ سړو دم کو او د پنځم او شورو پر ورځ باندې زنانه دم کو ډېر وخت دا خبره روانه ده جمعه د کم ځای چې دا پته موږ سوات والی سوات په بار بار د ویډیوګانې موږ چلو دا صدیق بای چلی په پیجونو باندې په فیسبوک په یوټیوب مختلف پیجونو نه چلیږي هغه کې ټایم او ورځ د هر څه مقرر دی پکې جمعه د دینه مخ کې لکه دا معلومات خبر شوې کنه ها اوس خبر شو ان شاء الله جمعه هفته سړی د مې او بوت زیارت زنانه د مې خو سار وختي برځې په موبایل باندې نمبر نو ور کې ځکه چې مولانا سیب دومره بيزي خپل حالات ولدل چې دل د موبایل اټین کول او ته به هم کنه ملوي نه ملوي خل اکثر ګلې کې دا خو سار رئیس د لس پیو شو خلک راضي د مې او خلاصي نه او سړی خ سړی رې کنه هر سړی به څوک نه دي پیسې خو نه نه اخس نه نه پیسې نه لې د نه لري دوای خو خلک کوي نو دوای کوي به نمبر کی کنه نه نه به نمبر نه نه کم خل چې تا ګوري سواد کی هغه ته څه پیغام ورکړي چې دل تراشه مولانا سیب ماشاءالله یو نایس انسان دی نه مولانا سیب خو خسرې دې مونږ ولا دینه کسان راوړي او ټریپ می مخ کیم راوړو په خپل میم ځان دم کړو او سم مونږ ډابا کې می هوا ته کسان راوړي دل مسه نه دا زما سر نه دی اته سر نه شنګې څنګه ها بره وکړه باندې ما خبره وکړه څنګه بچي مولانا صاحب سره شل کال او شو شل کال مولانا صاحب خادم خاص څونه وظیفه چې بده کولې کنه یې کې به ورسره ناستو ما او داسې مریض نه دی راغلی په دې جون کې چې هغه نه وي چې دی راګی نه زخه شوی نه دا د الله پاک احسانات دي خو چې کوم علم وظیفو کې الله ډیر یاد کی دا هغه په خله کې باسر الحمدلله او هر مریض راځي دلته ولدې داسې لګ شان دی ویل ورکی هو کو سو خکیږي خو ټیک دا اخلي دوی سیدا کنالون دی ورته دوی مال او بسم داسې د مې الله پاک ولا شفا ورکړي ټیم کې څه غلطي څه کمزورتیا څه داسې خلکو ډېر ګیلې کې چې یار مولانا صاحب لک سخت مجازه کنزل رد بد وی خو هغه په خپل ځای زوین چې خلکو ډېر زیات خلتي زکه چې دا ډېر مجبور شینو خامخا بس خلکو ته او جی نو بعضی سړی راشي هغه لک شان کنا سر سوخ والے ځان دغه غړي چې زمخ کشم نو په دغه شیز بیا دې خپکیږي کاغذان مخکې کوي او دا ته مناسب نخ کاری ځکه چې دا اوس د سواد نه راغلی دا بل د دیر نه راغلی څوک د ډی خان نه راځي څوک د لاور نه راځي نو بے انصافی نه کوي انصافی نه کوي نه هغه خپل ځان نه کوي دا خو مونږ عوام نو بس مونږ وی چې بس خو کو کنه ان شاء الله هغه اس به وختانه یو به صبر یو غنا صبر راکشتانه بس هر سړی چې تعلیم دا او بزر مې بس دم کی وزم موټی کوټاک شي او هغه ته ټیم نه ورکړي ډاکټر ته ټیم ورکړي خو مولانا صاحب ته بیا وی چې راز بس ضرور شم کار شوزی گنی سونا چی سی مسا چی سی کارو چی ادا طولو نا بہتای اولی قرآن کریم دے ای که شفا دا الحمدللہ زالم ژوندې لره حلم په عمر کې برکت کا چې د مولانا سیب خدمت کوي د عوامو خدمت کوي د غو د پارندې الله ژوندې لره خوشحال شو چې تاسو غو مشران د مولانا سیب خادم جوړیږي او هغه سره په شا باندې د هغه پوګا باندې او د هغه پسنګ باندې او د هغه سیب چولا بیا د هغه سیب مشران له تاسو خپل ټیم ورکوي نو عالم ژوندې لره الله خوشاله کا خو ژوند درک السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه رورا شکر الحمدلله تاسو ښه الحمدلله ماشاءالله وخت ډېر مزیدار دي سواتی په سټایل کې بس دا دا الله ورکړه دا نه چاله مولانا صاحب سره څومره ټیم نه مولانا صاحب سره یره د دویم کال شروع چې موږ سره او به مثال دم کړی دا ټولم کنه انداسې ساده وي او دا دم وبدي ساختونه دي پکې دم شوی وبدي کنه دا موږ د هر مرز د پر ورکو د چا کین سر وی د چا شوګر وی د چا رګ نسا وی د هر مرز د پر مطلب دا یو قسم بوتل بس ټول بيمارۍ ته کار کوي هر مرز د پر دي هر مرز د پر څومره بوتل دی ورځي وباسي یاره د ورځي د لس کاټن پنځلس کاټن د سوزي سور په بوتل ورګه ظلم خونه کوي نه نه ظلم ملم نه کو دا 100 روپے یو بوتل دی دا مونګل تک خپل لا ورکو خپل ساختونه ال ته مونګل خپل وب پی کی هغه مونګ دم کو کنه او بیا را لپ یو بوتل کې سخت و چی نو لکه غوی وی چیر دا زموږ د پرم ناجیز د حکومت د پر دا یو بوتل کې سخت لا چو خو بیا زموږ د پر دا هغه کی هیلپ کی کنه بس هغه ډیر شکریا مننه او لکه سخت اوس کپنه والا لور کو مال دی بوتل کې و چی فکر شي بالکل کتون کو دا تاسو کته شي م پلاس کې
بالکل پیور بوتل دی بند دی سره تاسو کته شي لاندې پکې سخت دی او هر بیماری د پاره کار کوي نو دغه بوتل 100 روپے بوتل دی سختونه پکې نو ماشاءالله دغه ورور د ډیر وخت مولانا سیب سره مونږ وینو مونږ فریدا هډر داسې چې ماشاءالله د سوتی سټایل یې کړه او ډیر د زړه نه صفای وی ډیر نه خوخو کله کله زړه کیږي نه چې رب د خلک می مثال سلو په 200 ته خسي یو نیم سل ته خسي دا مجبور دی خلک ورګي ولا نه نه دا سن شوکه ولا شکر دې په خپل مسلمانو یې اعلان ډوري ګدا څه خونه شي کولای کنه کایم بولا نه نه ډوري ګو خو اعلان نه ډوري خوشاله سی آباد سي ډیر مننه